أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين. بشكا فرضی صدقی یعنی زکات للفقراء دا دے خاص د فقیرانو د پارا د غریبانانو د پارا والمساکین او د مسکینانو د پارا والعاملین علیها او داغی کار کونکو د پارا علیها چی مقرر دی پدی صدقاتو پرا غندولو دنغی زکاتونو والمؤلفت قلوبهم او د هاغی چا د پارا چی خوشاله ولیکیگی زړونه د هغی یعنی چی زړونه اسلام تا ایمان تا مایل شي وفي الرقاب او په آزادولو د سټونو کې یعنی د غلامانو کې یعنی د غلام په آزادولو کې هم زکات ورکولای شي والغارمین او دی دا صدقې دی دا زکات د پاره د قرضدارانو وفي سبيل الله او پلار د الله کې وابن السبيل او د پاره د مسافرو فریضة من الله دا لازمی حکم دے دا فرض حکم دے دا جانب دا اللہ نا واللہ علیم حکیم او دے اللہ تعالی علم والا او حکمت والا ومنهم الذین او بعض د منافقان نهاغ کسان دی یؤذون النبی چه هغی تکلیف ورکوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا ازاروی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لرا ویقولون اوید منافقان هو اذن چه دے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اوریدن کے منن کے دا ہر چا دا خبری قلت ورت اوائے اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اذن خیر لکم اوریدن کے دے نبی علیہ السلام داغی غور خبر استاسو داغی خیر دا خبر استاسو یؤمن باللہ اعتماد ساتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا اللہ باندے ویؤمن للمؤمنین او اعتماد ساتی یقین کوي پا خبر دا مومنانو ورحمت او دے نبی علیہ السلام رحمت للذین آمنوا منکم دا هاغی کسانو دا بارچ ایمان راوڑے دیستا سنا والذین او هاغ کسان یؤذون رسول اللہ چه هغی تکلیف ورکوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا رسول دا اللہ تا لهم عذاب علیم وی بددوی دا پارا عذاب دردناک یحلفون باللہ لکم دوی قسمون خری پنم دا اللہ باندے لکم استاسو دا پارا لیرزوکم دا پارا دا دے چه رضا کی دوی تاسو لرا چه خوشحال کی دوی تاسو لرا واللہ ورسولہ احق ان یرزوہ اللہ او رسول دا اللہ زیاد حقدار دی دا دے خبرے ان یرضوه د دې خبرې چې رضا کی دوی الله لرا یا رسول د الله لرا ان کانوا مؤمنین کچرته وی دوی ایمان راوړون کی علم یعلمو ایا پتنشت دے دوی تا انه من یحادد الله ورسوله چې بشکا
چا چې مخالفت وکړو د الله نه او د رسول د الله نه فان له نار جهنم پس بیشک وی بدد د بار اور د جهنم خالدن فیها ہمیشہ بوی دے پہغی کی ذالک الخزی العظیم ددا رسوائی عظیم الشانہ یحذر المنافقون یریگی دا منافقان ان تنزل علیہم سورة دا دی خبرنا چن نازل بشی پا دوی باندے پا دی مومنانو مسلمانانو باندے سورتن یو سورت تنبئهم چه خبر باور کی بیا دا مسلمانان دی منافقانو تا بما دا حاغس فی قلوبهم چه دی پزلونو دا دوی کے قل استهزئو تورتا اوائے اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم چٹوقی کوئی تاسو ان اللہ مخرج ما تحذرون بے شک اللہ تعالی راوستن کے دے ظاہرون کے دے ما حاغ سلرا تحذرون چتاسو یری گئی دا حغید اظہارنا وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ او کجرتت تپوسو کے دوینا چه ولی تاسو مزاق کوئی ولی تاسو ٹوکی کوئی لَيَقُولُنَّ نُخَامَخَ وَيْدُوِي إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ بِشَكَا منخو حسی مشغولی دلو گب شپ ملگولو ونلعب او لوب مکولی خوش طبعی مکولا قل تورتا اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اب اللہ و آیاته و رسوله آیا پا اللہ پورے پا آیاتنو دا اللہ پورے پا رسول دا اللہ پورے کنتم تستہزئون وی تاسو چی تاسو ٹوقی کولی لا تعتذرو عذرنا مپیش کوئی تاسو یا مانا دا بانی مکوئی تاسو قد کفرتم بعد ایمانکم یقینا کفر کڑے دے تاسو ورستو دا ایمان خپلنا یعنی محکم مد ایمان اظہار کاؤ اس مپدی ٹوکو سرخکار دا کفر اغا اظہار وکو ان نعفو عن طائفت منکم کچری من عفو وکو من معفی وکو یو ڈلی تستاسنا نعذب طائفتا بانہم کانوا مجرمین نعذب طائفتا نمون بعذاب ورکو یو ڈلتا بانہم کانوا مجرمین پسبب ددی چود دوی مجرمان جرم کو ان کی